ګرانو ملګرو یوټیوب چینل ته په خیر راغلی. دا چې موږ ویلي وو چې تاسو ته به د افغانستان د ایرپورټ په تړاو باندې لومړی معلومات درکوو چې ایرپورټ کله خلاصیږي. د قطر ځینې استازي چې د ایرپورټ په برخه کې پوهیږي په رادار سیستمونه او همدارنګه نور هغه تخنیکي وسایل چې د کابل په ایرپورټ کې خراب شوي دي، دوی اخته دي ترڅو د افغانستان د کابل ایرپورټ نورمال حالاتو ته راولي. د داخلي پروازونو په تړاو باندې دوی معلومات ورکړي دي چې دا به یو 2 نه تر 3 اونیو پورې وخت ونیسي او لومړی به پکې داخلي الوتنې شروع کیږي. له هغې وروسته د 2-3 نه تر 4 اونیو یا تر 1 میاشتې پورې به بهرنۍ الوتنو لپاره دا میدان چمتو شي. خو د شپې لخوا یعنی د شپې لخوا رنوی باندې هم گزارونه شوي دي، یعنی د شپې لخوا هغه رنوی چې له هوا نه ښکاري د لایټینګ په واسطه باندې هغه هم جوړه نه ده، یعنی د شپې لخوا پکې الوتنې نشي کېدلی. نو د شپې لخوا به د پروازونو په تړاو باندې د هوایي چلند اداره بیا معلومات ورکوي. خو دومره موږ معلومات ترلاسه کړه چې د افغانستان به پروازونه تر 1 میاشتې یا تر 4 اونیو پورې وخت ونیسي چې له دې زیاتېدلی او یا له دې لا کمیدلی هم شي. نو هغه څوک چې متحده عرب اماراتو ته راځي که ډیر ضروري کار نه وي، دوی د په خپل کور پاتې شي او د خپل افغانستان یا د کابل ایرپورټ ته د انتظار وکړي. خو که چیرې تاسې ضروري کار وي د ازبکستان له لارې کولی شئ چې راشئ. هغه مرکه چې په همدې ویډیو کې ترسره شوې ده د هغې لنډ جزئیات تاسې ته لومړی زه راخلم او له هغې وروسته به بیا مرکې ته ورستانه شو. هغه ملګري چې په ازبکستان کې د رنګین منګل سره موږ مرکه وکړه، هغه موږ ته داسې وویل چې کله چې څوک متحده عرب اماراتو ته راځي لومړی خبره دا ده چې دی د ویزې اپروول واخلي، یعنی دی د ویزا په سیستم کې چک کی که چیرې په گرین یا شین نشان راغی دی کولی شي چې بیا ټیکټ وکړي، او که چیرې په سور نښان راغی دا په دې معنا چې د ویزا اکټیو نه ده، د لاړ شي د ایجنسۍ والا سره د په تماس شي ترڅو د ویزې نمبر سیستم ته واچوي او ویزا یې اکټیو شي. لومړی خبره ده. دویمه خبره دا ده چې دی باید په ویزا کې 3 میاشتې وخت ولري، یعنی د ایکسپایر کېدو یا د ختمېدو وخت یې باید 3 میاشتې نور هم وي چې ویزا ختمیږي. که د 3 میاشتو نه پکې وخت کم وي، دی د ازبکستان له لارې متحده عرب اماراتو ته نشي راتللی. نو کله چې تاسې ویزا گرین هم وي او همدارنګه پکې 3 میاشتې هم وي، تاسې کولی شئ چې د کابل نه یا د خپل ولایت د ټیکټونو د ایجنسۍ نه دغه واخلی، ټیکټ واخلی، یعنی کوم وخت چې تاسې د ازبکستان نه پرواز لرئ، خو تاسې یې کنفرم کوئ. ما یوازې ټیکټ بوک کړئ، ځکه د امکان په صورت کې تاسې په ازبکستان کې لیټ کېدای هم شئ، در باندې ناوخت کېدای هم شي، ځکه د کرنتین بېلابېلې مسلې دي. ځینې ایرلاین ورته اجازه نه ورکوي ترڅو کرنتین یې تیر کړی نه وي او دوی لاړ شي، خو د ځینو په باره کې بیا د کرنتین موده لږ څه کمه ده. نو هغه به تاسې د ایجنسي والا سره تماس نیسئ او همدارنګه یا به د رنګین منګل صاحب په مرکه کې تاسې دا واورئ. کلم چې ټیکټ وکړو تاسې لاړ شئ کابل ته، د کابل نه به تاسې حیرتان بندر ته ځئ، د حیرتان بندر نه به تاسې بیا د افغانستان او د ازبکستان ګډ بارډر ته ځئ. په بارډر کې تاسې چې کله د افغانستان حکومت ته اجازه درکړه، د هغې نه وروسته بیا یو PCR ټیسټ ترسره کېږي چې هغې قیمت $18 کېږي. نو کله چې تاسې په بارډر باندې اوړئ، لومړی تاسې د ځان سره چې کومې پیسې لرئ هغه د ازبکستان پیسو ته واړوئ ترڅو هلته هم پکارېږي. نو هغې وروسته چې کله تاسې لاړئ په بارډر باندې واوښتئ، 2 ساعته لګېږي چې تاسې ازبکستان کراس کړئ. البته د ازبکستان د تاشکند ایرپورټ په ایرپورټ کې تاسې مخکې له دې نه چې پرواز وکړئ یو بل PCR ټیسټ ترسره کېږي چې د هغې قیمت $14 کېږي. نو د هغې نه وروسته تاسې کولی شئ چې دلته متحده عرب اماراتو ته راشئ. مکمل معلومات درته رنګین منګل مرکه کې وړاندې کېږي، خو دا لنډ خبرې وي. که چیرې تاسې ډېر ضروري وای راشئ، نو که د لنډې خبرې هم درته مکملې نه وي، تاسې کولی شئ چې
د یوټیوب کې مکمله ویډیو وګورئ. نو ګرانو دوستانو راځو د رنګین منګل مرکې ته. د رنګین منګل په مرکه کې مکمل معلومات دي او د رنګین منګل د خبرو نه وړاندې چې د ما نه یوه خبره پکې پاتې وه هغه دا چې تاسې باید واکسین کړی وي که په متحده عرب اماراتو کې وي هماغه د الحسن اپس نه تاسې کولی شئ خپل د واکسینو کارډ ډاونلوډ کړئ او که په افغانستان کې هم کړی وي تاسې د واکسینو کارډ باید له ځان سره ولرئ تر څو د ازبکستان بارډر باندې ازبکستان ته داخل شئ. نو د رنګین منګل صاحب مرکې ته ورځو. ټول معلومات له خوست نه تر کابل، کابل نه تر ازبکستان، له ازبکستان تر متحده عرب امارات پورې د په مرکه کې ګورو. هیره مو نشي چې په د یوټیوب چینل باندې به د متحده عرب اماراتو د قانون په تړاو باندې او همدارنګه نور اړین معلومات چې لکه څنګه چې په ټیک ټاک کې تاسو ته وړاندې کیږي هغه معلومات چې په ټیک ټاک کې نه ځایږي تاسو به د دې یوټیوب چینل له لارې ګورئ. نو یوټیوب چینل در سره سبسکرایب کړئ او د تمز یا د بیل نشانه هم کلیک کړئ او تمز هم ورکړئ لایک. اوکې راځئ چې مرکه واورو. ښاغلی رنګین منګل سلامونه، ستړي مه شئ، په خیر راشئ، هیله ده چې روغ او جوړ به وئ. وعلیکم سلام ابن صاحب، ښه یې جوړ یې په خیر یې، مننه، ژوندی اوسئ. منګل صاحب د دوستانو سره مو ژمنه کړې وه تر څو د افغانستان څخه د متحده عرب اماراتو پر لوري چې څوک ضروري سفر لري یعنی هغه ورته ډیر ضروري وي تر څو دلته راشي. نو موږ غوښتل تر څو دوی ته معلومات وړاندې کړو د هغه چا له خولې څوک چې د افغانستان څخه ازبکستان ته او له ازبکستان نه د متحده عرب اماراتو پر لوري را روان دي یا را رسیدلی دي. ستاسو له خولې اورو کله چې تاسې د متحده عرب اماراتو پر لوري روانېدی لومړی کار مو څه و؟ مننه مبین صاحب، زه اوس فی الحال په ازبکستان کې قرار لرم. مخکې له دې چې زه له خوست نه راتلم اول مې د ایجنسۍ والا نه ټکټ وکړ او اپرومل مې راواخیست. بیا راغلم کابل ته، د کابل نه مزار ته راغلم. همداسې بیا لاړم ایراتانو بندر ته. په ایراتانو بندر کې هېڅ نوه ستونزه نه وه، یوازې د داسې پوښتنه یې کړه چې مثال ویزا کې د څومره وخت وي. نو مخکې له دې چې څوک ځي ویزا کې باید د 3 میاشتو نه کم وخت نه وي. اخر چې ویزا کې 3 میاشتې وخت ولري راتللی شي او د دوبۍ ټکټ باید ولري او د ازبکستان ویزې ته کوم اجات نشته. 3 میاشتې باید ویزا کې ولري بیا راتللی شي. سمه ده. مخکې له دې نه چې ستاسو مرکه اوریدونکو ته وړاندې کړم ځینې معلومات مې ملګرو ته ورکړي هم دي د ویزې د معلوماتو په تړاو باندې یا د ویزې د ایکسپایریشن چې څومره وخت باید پکې وي په ویزا کې، ځکه هغه معلومات مې وړاندې لږ څه سره شریک هم کړل. کله چې تاسې د ایجنسۍ والا ته ورتلی د ځان لپاره مو د ویزې اپروول راواخیست او له هغې وروسته تاسې ټیکټ وکړ، داسې ده؟ هو بلې مبین صاحب، مو چې کله ایجنسۍ والا ته ورغلو اول مو ټکټ وکړ او پاسپورټ کاپۍ مې ورکړې، د دوبۍ څخه یې اپروول راته راوغوښتلو. ډېره مننه منګل صاحب. لکه څنګه چې وړاندې معلوماتو کې یادونه شوې ده، تاسو هم وویل چې لومړی خو په ویزا کې باید 3 میاشتې ټایم ولري او له هغې وروسته د ویزې چک کول مهم دي چې یا اکټیو ده او که اکټیو نه ده د هغې اپروول مهم ده. که چیرې اکټیو نه وي نو مهمه دا ده چې تاسې د ایجنسۍ والا ته لاړ شئ او له ایجنسۍ د کس پوښتنه وکړئ تر څو تاسو ته اپروول راواخلي، تر څو مو ویزا اکټیو شي. له هغې وروسته تاسې ټیکټ کولی شئ. ټیکټ هم که په داسې شکل وشي چې یوازې یې ریزرویشن واخیستل شي، ځکه چې که چیرې تاسې له خوست نه ټیکټ کوئ یا د افغانستان د نورو ولایتونو نه، امکان داسې لري چې تاسې هلته فلایټ ته برابر نه شئ یا په لاره کې څه ستونزه پیښه شي، نو تاسې یوازې د ټیکټ ریزرویشن وکئ. مطلب دا چې تاسې ټیکټ بوک کئ، پرنټ یې له ځان سره واخلئ او کله چې تاسې مثلا ازبکستان ته ورسېدئ ایرپورټ ته
نو تاسې له هغې وروسته د ایجنسي والا ته ویلی شئ چې اوس ټیکټ اوکې کولی شي. نو ډیره مننه ښاغلی منګل، که دا راته ووایي چې کله چې تاسې د ازبکستان بارډر ته ورسېدی، یعنې د افغانستان حکومت درته اجازه درکړه تر څو ازبکستان ته واوړئ، په ازبکستان دروازه کې لومړی له څه شي سره سړی مخ کېږي؟ بله مبین صاحب، کله چې موږ اول د افغانستان حکومت یعنې د ایراتانو بندر کې هم دوی دا پوښتنه کوله چې ویزا کې د څومره وخت دی. اول د افغانستان حکومت اجازه نه درکوي چې د 3 میاشتو نه کم وي. کله چې په ویزا کې وخت ولرئ، 3 میاشتو نه زیات وخت ولرئ، بیا کړلی شئ چې لاړ شئ. موږ اول چک پوینټ کې د ازبکستان د حکومت سره چې مخ شو، دوی هم دا پوښتنه کوله چې ویزا کې د څومره ټیم دی، او دوی وکتل چې ویزا کې د 3 میاشتو نه زیات وخت وي، اجازه یې راکړه. کله د اول چک پوینټ نه چې تیر شو، دویم چک پوینټ ته لاړو. هلته بیا یو واکسین و چې په $14 و، یعنې 140,000 سومه د ازبکستان پیسې وې. هغه مو وکړ او واکسین مو وکړ، بیا همداسې په دا لار لاړو تشکند ته. ډیره مننه منګل صاحب، تاسې کله چې ازبکستان ته داخل شوئ په بارډر کې تاسې په $14 واکسین وکړ او که PCR ټیسټ، دا یوه خبره. او بله دا چې کله چې څوک له افغانستانه اوړي پیسې ډالرو ته باید تبدیل کړي او که نه د ازبکستان پیسو ته، ځکه هلته به د ټکسي کرایه څومره راځي د دې بارډر څخه تر ایرپورټه پورې. او همدارنګه دا هم راته ووایئ کله چې څوک مثلا کابل ته راځي، له کابل نه تر حیرتان بندر بیا تر همدې بارډره پورې څومره خرچه راځي؟ بله مبین صاحب، ټیسټ باره کې تا پوښتنه وکړله. او ټیسټ د PCR نه دی، او د ژبې له لارې ټیسټ کې په $14. او بکې چې کله ته د تشکند ته څې پنه پر $60 کریا ده تشکند پورې. او پیسې یوازې ډالر د ازبکستان پیسې چلېږي چې تبدیلي په هغه کې کېږي د افغانستان په بارډر کې، او افغانۍ نه چلېږي. ډېره مننه منګل صاحب، کله چې تاسې په بارډر کې PCR ټیسټ وکړو د ژبې د لارې، نو بیا تاسې د یو څه وخت لپاره باید په ازبکستان کې پاتې شئ او که یا سیده ایرپورټ ته ځئ؟ مبین صاحب، مو چې کله ټیسټ وکړ، داسې په ټول د 10 دقیقو کې 15 دقیقو کې رزلټ راغی. وروسته له دې موږ لاړو تشکند ته، یعنې ټول د 12 ساعتو کې تشکند ته ورسېدو. چې کله ورسېدو موږ هلته 2 ورځې 3 ورځې پاتې شو. خو په ټکټ پورې اړه لري چې ټکټ کې د څومره ټیم دی. مثال اول تاریخ ته دی، دویم تاریخ ته، دریم تاریخ ته، نو په ټکټ پورې اړه لري. 2 ورځې 3 ورځې موږ په هغه کې پاتې شو، هوټل کې سټې مو وکړه. هغه نه وروسته ایرپورټ ته لاړو. ډیره مننه منګل صاحب، کله چې تاسې تشکند کې د 2-3 شپو دپاره پاتې شوئ، له هغې وروسته تاسې د تشکند ایرپورټ ته لاړئ چې د متحده عرب اماراتو پر لوري سفر وکړئ. ډېری ملګري را رسېدلي دي متحده عرب اماراتو ته، او ځینې تاسو سره په ازبکستان کې اوس هم شته. دا د قرنطین مسله څنګه ده؟ آیا دا د ایرلاینونو په قانون پورې تړاو لري؟ یعنې ځینې ایرلاینونه غواړي چې مخکې له دې چې تاسو قرنطین نه وي کړی نشئ کولی چې سفر وکړئ، او ځینې بیا یې فرق کوي. په دې باره کې ملګرو ته څه معلومات ورکول غواړم؟ بله مبین صاحب، مو چې کله ایرپورټ ته ورسېدو، هلته مو دوباره بل ټیسټ وکړ په $18، یعنې په 1,80,000 د ازبکستان پیسې. او تا د فلایټو یادونه وکړه. هغه ملګرو چې په فلای دوبۍ کې ټکټ کړی و، یو ته 14 ورځې کرنټین ورکوي، اجازه نه ورکوي د تللو. هغه ملګري چې په عربیه کې ټکټ کړی و، یو ته د تللو اجازه ورکوي، کرنټین ته حاجت نشته. مبین صاحب، هیر دې نه وي چې د افغانستان کارت ونه لري د واکسین، او دلته په ازبکستان کې اجازه د تللو نه ورکوي. لازم باید کارت ولري چې یو جانسن په نوم دی د واکسینو کارت، او بل د چاینا دی، او چې کوم یو وي اجازه ورکوي، او بغیر د کارت نه د تللو اجازه نه ورکوي. او مبین صاحب، باید یادونه وکړم
هغه کارتونه چې ما درته وښال چې یو چاینا دی یو جانسن دی او که د عربي اماراتو هغه وي واکسین کارتونه ولري کوم مشکل نشته کومه ستونزه نه لري او کارت باید وي لازم باید سړی ولري. ډیره مننه منګل صاحب، خوشحال اوسئ. د معلوماتو راکولو م ډیره مننه. د واکسین د کارت په باره کې مو اوریدونکو ته هم معلومات ورکړل او د دې ویډیو په سر کې هم دا معلومات به اوریدونکو ته وړاندې شوي وي. ډیره مننه. یعنې هلته قرنطین د ایرلاینونو په قانون پورې اړه لري. نو خوشحال اوسئ کله چې تاسې هلته هم PCR ټیسټ وکئ په ایرپورټ کې، تاسې څونه خرچه چې پرې راځي هماغه یادونه مو وکړه. له هغې وروسته تاسو ته بس نوره اجازه ده او تاسې کولی شئ چې پرواز وکئ. خبره همدومره وه او که څه نور خاص معلومات پکې پاتې وي تاسې په د اخیره کې درنو اورېدونکو سره شریک کړئ. مننه مبین صاحب، ژوندی اوسئ، خوشحال دې وي. تر دې دمه چې موږ کوم معلومات لرل همو د تاسو سره شریک کړل. که په آینده کې څه کېده بیا به هم موږ تاسو سره خپل معلومات شریکوو. کور ودان، ژوندی اوسئ. مننه. لیدونکو، تاسې د افغانستان او ازبکستان او له ازبکستان د متحده عرب اماراتو پر لوري د تاګ یا د فلایټونو معلومات زما او همدارنګه د دې مرکې په جریان کې واوریدل. ډیره مننه چې تر دې دمه راسره مله یاست. خو یو څو پوښتنې په دې ویډیو کې پاتې شوي چې هغه اوس حلیږي. د متحده عرب اماراتو نه به د افغانستان په لوري څنګه ځئ که چیرې تاسې ډیر ضروري کار ولرئ. د متحده عرب اماراتو نه د افغانستان په لوري تللی شئ د ازبکستان له لارې، خو تاسو به په دوبۍ کې د ازبکستان جنرال کنسولیټ او همدارنګه په ابودبي کې د ازبکستان سفارت ته مراجعه کوئ. د هغوی نه به د ویزې غوښتنه کوئ. د ویزو د ورکړې په صورت کې چې ستاسې په پاسپورټ باندې ولګي، تاسې ویزا ترلاسه کړه، نو له هغې وروسته تاسو کولی شئ چې ازبکستان ته لاړ شئ او د ازبکستان له لارې بیرته افغانستان ته راشئ. او بله خبره دا ده چې په ویزټ باندې تاسې له افغانستان راتلی شئ او که نه. که چیرې تاسې ویزټ ویزا ولرئ او د ازبکستان لپاره انټري فورما یا د ازبکستان ویزا ونه لرئ، چون سفارتونه په کابل کې بند دي، نو امکان د دې نشته چې تاسې ویزا واخلئ له کابله، نو د ویزټ ویزې درلودونکي کسان متحده عرب اماراتو ته تر دې دمه پورې نشي راتللی. یو بل چا غوښتنه کړې وه سعودي عربستان ته، نو د دې معلومات به هم لږ څه واخیستل. هغه دا چې دوی هم کولی شي چې سعودي عربستان ته لاړ شي، خو د ازبکستان له لارې هغه هم د ایجنسۍ والا سره پوره کنفرمیشن دوی اخیستی شي. نو دا یو څو پوښتنې پکې پاتې وي او ویزې به کله خلاصیږي. ویزې به هم انشاءالله خلاصې شي. متحده عرب اماراتو کې د افغانانو لپاره ویزې کیږي په ویزر باندې او که نه. تر اوسه کومې ویزې شوي نه دي زموږ د معلوماتو له مخې. کیدای شي د ایرپورټ د خلاصون سره ویزې شروع شي. تر دې دمه داسې خاص معلومات نشته. نو هیله ده چې دا معلومات تاسو ته ګټور وي او ډیره مننه چې د دې دمه راسره پاتې شئ. د خدای په امان.